السلام علیکم دوستانو دې ته مونږه آٹو لیول وایو دا ٹرائی فاٹ دے پدی منی مونږه د لیول کار کوو پدی کې دا آی فیس دې ته مونږه آی فیس وایو دا فوکسنگ سکرو دې پدی سره مونږه کراسیر چې دغه صفا کوو دې ته سلو موشن وایو پدی منی مونږه کراسیر لیفٹ رائٹ چې کوم دې هغه بوزو دې ته مونږه ٹیمپرری ٹارگیٹ وایو پدی کې دې سره مونږه سٹاپ رائٹ چې دغه پی ٹارگیٹ کوو دې ته مونږه ابجیکټ ګلاس وایو او دا درې چې کوم دي دا په دې کې لیولنګ سکرو دې ته وایو په دې باندې مونږه لیول برابر وو او دا پکې ببل لې په دې سره چې کوم دي دا هم مونږه دې سنټر تراولو په دې سره زموږ سره لیول برابر شي اټو لیول په لیول شي په دې باندې مونږ زیات د لیول کار کوو دې ته مونږه سټاپ راډ وایو دا पाँच मीटर पूरी भी दस यो मीटर कुलाओ दे दाइड चीज़ दा मीटर दे सेंटीमीटर और अबल साइड चिकम दे आगा द पुटून दे मग जिकमो हो चिकम कार को आगा पा दास कहो द सेंटीमीटर मिलीमीटर मीटर मीटर की मग कार को दोस्तानों का वीडियो खुशी नो वीडियो लाइक कई चैनल सब्सक्राइब कई और द घंटे बटन सर क्लिक कई जमा द नूर वीडियो गानों नोटिफिकेशन तसुता मिलावशी उस राके माला इजाज़त दलवी अल्लाह पामान।